من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. سورة العنکبوت دی صورت کے د مومنانو د امتحانات بیان کولو موقع سورہ قصص کے د انبیاء علیہم السلام د امتحانات و تذکرو کا چې انبیاء علیہم السلام قومونو دا غی خلاف کولو او د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اغبانی چې الله کوم نعمت کړو چې دا قران کریم نعمت ته د دې په ځای تعالی عزت ور کړو د ټول انبیاء علیهم السلام سردارو مشرو د نبی علیہ السلام عزت تا نخپلو کته شو نه پردو کته شو نو پر نبی علیہ السلام باندې مختلف قسمه اعتراضونه چې کله قران کریم نو نازل شه صلیحتو کال پورې اعتراضونه نو صفاتونه چې دا ډېر رښتینه سره ده اورر امانتدار دی چې کله قرآن بیان شروع شونه اعتراضونه شروع شوي ته لیوانې شوي بیا ته لیوانې الله وی لیوانې د باندې ما نعمت کړې دی دې نعمت تاسو کته نه شي چې د باندې الله کوم نعمت کړي او اما بنعمت ربک فحدث نعمتونه د دین می د دنیا می دا اللہ تقسیم دے اللہ تقسیمی چې څوک دا کم نعمت مستحق وي ان نعمتونه ولا ورکي کلا چاره پارا هغه د دنیا مال او اولاد چیرې نو اول نعمت وګرځي اول زینت وګرځي لگا سورہ کہف کہ اللہ وہی آیت 46 کی المال والبنون زینت الحیات الدنیا مال و اولاد دا زینت تے خواہش تے دا جن دا دنیا چالا دا زینت چرے دا والا عذاب گرزی ذکاہ کے زین نوی ادائے مستحق نوی چار پارا دا امدخ کا مال او دخ کا اولاد اولا عذاب و گرزی لگا سورہ انفال کی وہی آیت 28 کی وَعَلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ پوش یقیناً مالون استاسو اولاد استاسو دا فتنہ دا مصیبت تے چالا مصیبت جوڑ شی چالا پہ اللہ مڑی مضبوطی کی لگا سورہ نوح کے
یو کم دیشم سپارہ کے اللہ وی وَيَمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ مضبوط پکم تاسو پا مالونو او پا زامنو سرا دولسم آیات د سورہ نوح وَيَمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ او مضبوط پکم تاسو سرا مضبوط پکم تاسو لرا پا مالونو او پا زامنو سرا نو چالا دسترگو ازغیشی او چاہتا دسترگو گل شی خدا دا انسان دا عمل تا اللہ گوری دا نیت تا گوری نننے سبق دا سورہ عنکبوت دا شلمی سپارے 12 آیات سورہ عنکبوت کے درے امتحانات ذکر کول دا مومنانو یو ابتلا دا نفسو ستا نفس دیبا قسمہ قسم سیزون غواری سبا خوی سبا خراب وی نو چوڑا خلاصه دا چی دیبا آرام غواری چی دی آرام غواری نو بیا با دی کلداسی سیزون غواری چا با صحیح نیوی گدی اللہ سمن سپارا اول آیات سورہ یوسف 53 آیات وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء زان پاکی نکوما زان پاکم ان النفس لامارۃ بالسوء دا زلیخی قول قرآن نقل کرے دے ان النفس لامارۃ بالسوء یقینا نفس دے دا امارہ بیسوی دا گناہ طرف تا تارا غواری بیا دا انسان یو فطرت تے چاہ ذکر کئی چی ہر یو سرے دا زان صفت کئی یو تعارف تے یو صفت تے تعارف کول جائز دی چی تاسو پی جنینا او دویم بطور تحدید من نعمتم بیان کولے چی واما بنعمت ربک فحدث چې شکریتن د نعمتونو تذکرہ کې د الله شکریا ادا کې او یو چې تا کې یو صفت نوي او تزان پاک پاک کې نو قران کریم باغی باندې رد کړي سورہ نساء کې آیت 49 کې وایي ولا تزکوا انفسکم سورہ نجم کے وہی آیت 32 کے زان پاک پاک مکہ ہوئی اللہ وی زیر پی جنم چکر دا نفس دے مجاہدون کی نفس سر زان سر مجاہدون کی سبا قیامت کی بدے بیا زان ملامت کئی یو کم دیر سمجھ پارا کے سورہ قیامت کے آیت 29 کے یو کم دیر سمجھ پارم دا سورہ قیامت 2 آیات لا اقسم بالنفس اللوامہ ندا سے سنگا جو گمان کئی انسان شاید کو نفس چی ملامت کئی بزان سبا قیامت کے کلا نفس مطمئن نہیں جتا نفس مجاہدوں کا ابتلاء دا نفس بدے کے پاس ہوئے تفسیر مدارک ذکر کئی من جاہد نفسو بالصبر علی طاعت اللہ چاچ مجاہدوں کا نفس سر پر صبر سرا پکلکی دو سر پر اطاعت اللہ ومن جاہد فإنما یجاہد لنفسه سورہ عنکبوت کے شپږم آیات کی ہوئی نو کله بتا تا چې د دین نه خلک کړي نو دویم امتحان هغه بیا د مور او پلار دی مور او پلار چې بی دیني تابع بی دیني تراړي نالاوي کړه شر خبره تا کوي تابعداري کوا واسن الانسان بوالديه حسنا احسان سره کو خود شر خبره تو کی
وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا بیا ممانا مور او پلار چې غلط وي دی تابعداري مکوا پلار چې دی په غلط وي دا تابعداري مکوا مور او پلار د ترا شیر خبره کوي شریعت نه خلاف خبره کوي ای تابعداري مکوا پلار دې نه پويږي او ته پويږي پلار دې په دین باندې نه پويږي او ته په دین باندې پويږي ته مسله بیان کا ابراهيم عليه السلام دا پلار مشرکو زوی پیغمبرو ابراهيم عليه السلام پلار ته وی بابا جی ما په سراشه چې زتا تا توحید بیان کوم ته نه پويږي سورہ مریم کے شپارہ آیت 43 کے ابراہیم علیہ السلام پلاتو یا امت انی قد جانی من العلم ما لم یاتکا واتبعنی آدکا صراطا سویا ابراہیم علیہ السلام پلاتو بابا جی ماتا اللہ علم نہ کرے دے تالے نے در کرے فتبین تابعداریو کنزما آدکن سنتن سویا چو خیمانتاتا لرنیغا لرن برابرا نافرمانی مکو دا مور و پلار خبر ایمانا که کافرانی نو وچی دا شریعت نا خلاف خبر کئی دا شیر خبر کئی قرآن و سنت نا خلاف خبر کئی نئی بیا ممانا فلا تطیعهما دریم امتحان سورہ عنکبوت کی ذکر کئی ناکار مولا او دا ناکار پیرو عبداللہ ابن مبارک رحم اللہ فرمائی حل اسد الدین الا الملوک و آبارو سوء و رحمانوها دین ندوران کرے مگر ناکار مولا او ناکار پیرو او قرآن کے اللہ اور سورہ توبہ سلور نے سمجھت کے مومنان ہوتا اللہ خطاب کئی کہ وہ دنیا کے زیاد مولیان اور زیاد پیران دا زمان دا دین خلاف پئی دا تاسو دا اللہ دا دین نبندئی لسمجھ پارا سورہ توبہ کے سلور نے سمجھت کی یا ایو الذین آمنو ان کثیر من الاحبار والرهبان لیاکلون اموال الناس بالباطل کئی مولا پیر او عوام ټول یادې والذین کسان یکنزون الذهب او دا آیات سره نو دا د يهودو بارک نازل شوی دی او مؤمنانو ته ولې ذکر کوي زیر اور کدی ته عذاب بیا دې پر عذاب دی نو دریم امتحان د ناکار مولا او د ناکار پیر ذکر کئی سورہ عنکبوت کے 12 آیات 99 سبق کے وقال الذین کفروا او علما کسانو چیہا کے پڑھ کرو پزدو پینا سرو تفسیر ابن کثیر معنی کئی ستر الحق عنادن تو کفر لغوی معنی پٹول دی ندائی بحق پٹولو وقال الذین علما کسانو او پخوائم ویل او اس پوئی تر قیامت موموئی چیسو خاک پٹے وقال الذین کفروا او علما کسانو ہمیشہ یا کسان کفروا چیہا کے پٹکنے پزد و پینا سنو ابن کثیر ذکر کئی چیہا کے پٹکنے دے پزد و پینا سنو چاہتوئی للذین کسانو تاو آمنو چی مومنان دی اتبعو سبیلنا تابع شید لاری زمگا منگ پسرا روان سے وَنَحْمِلْ خَطْوَيَاكُمْ وَنَحْمِلْ او بار بکمونگا پورت بکمونگا خطوایاکم
گناہونا ستاسو لکه پښتانه وی 1000 گناه زما پغاړه دا ناکاره مولا ناکاره پیر بتا ته وی 1000 گناه زما پغاړه ولنعمل خطاياكم او پورته مکمنګا گناہونا ستاسو الله وی وما هم بحاملین ان دې پورته کوونکی من خطاياهم دا گناہونو د دینو من شیء زرمنام دستا گناہونو نشه پورته کوله ستا گناہونو بوجاو آتان نشه پورته کوله دا بوج تان نشه اخیسته دا دروژن دی بوج دن نشه اخیسته وما هم بحاملین آن لیده پورته کون کی من خطاياهم د گناہونو د دینا من شیء زرمنام تان بوج بل نشوچا توله ستر گناہ زمنام من شیء آن لیده پورته کون کی من خطاياهم د گناہونو د دی من شیء زرمنام ستا گناہ دی نشی پورته کوله ستا بوج دی نشی پورته کوله وما هم بحاملین آن دی پورته کون کی من خطاياهم د گناہونو د دینا من شیء زرمنام سورۃ الانعام کی آیت نمبر 164 یوصل سلوش پیدا کے وئی قل اغیر اللہ ابغی ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى قل وآتے پیغمبر علیہ السلام اغیر اللہ آیا بغیر دا اللہ نو ابو غیر ربا زولتو مابل ربا وهو رب كل شيء دا اللہ پالن کے داریون سیدے ولا تکسبو ولا تعملو آنکی کل نفس نسیو نفسا الا علیہا مگر سزائے پدبان دیدا ولا تزرو آنو باری وازرتنیو بارون کے وزر اخرى بار دا بلچان دیو بوج بل نشوچا تولے ولا تزرو آنشوچا تولے نشی بار کولے وازرتن وزر اخرى یو بوج پورتا کون کے بوج دبلاو دیو بوج د گناہونا بل نشوچا تولے دانگے سورہ بنی اسرائیل کی پیلسم اسپارہ کے پیلسم آیات کی ہوئی ومن تنا پیلسم اسپارہ پیلسم آیات سورہ بنی اسرائیل من تنا فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا من اعتنا چاچے ہدایت حاصل کو قرآن باندے وإنما فسيقنا يهتدي لنفسه فهدايته دپار نقم انسان ومن ضل سوک گمراہ شو فإنما يضل عليها پس یقینا سزا دا گمراہ علیها پدبان دینا ولا تزرو آنا باری
वाज़िरतुन बारून के विज़रा उखरा दबार दबल चा बोझ दबल चा यो कर दबल बोझ निशूचा तोले वमा कुन्ना नुमुंगा नेमुंगा मौज़िमीना अज़ाब वर्कौन की हत्ता तदे पुरी नवासन सूला चूले गुंगा पे अम्मना हृदय बोल बलनिशु चतोले सूर्य फातिर क्यों हुई दुष्टम इस पार सूर्य फातिरो अतला समय चिता तो सो कोई अज़ाब गुना जमा पगाड़ा अल्लाह इदा दरो जन्ने वमा हम बिहामिलिना मिन खत्वाहुम मिन शैअ और निदे पोतकून की बोझो दबोज ददईना गुनानो ददईना जरबना दयो बोझ बल निशबोता खोले सूर्य फातिर क्यों हुई दोस्तों इस पास सूर्य फातिर अतल्ला समायात वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा वला तज़िरु और निशी बार खोले निशी पोता खोले वाज़िरतुन यो बोझ पोता कौन के वला तज़िरु और न बारे न बोझ के वाज़िरतुन यो बोझ कौन के विज़रा उख़रा बोझ दबल चाओ वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा और निशी बार खोले यो बार उनके बोझो डबल चांग वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा और निशी बार खोले यो कल बोझ डबल चांग यो डबल बोझ निशु चतोले वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा और निशी बार खोले यो बार उनके बार दबल चाओ वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा और न बार यो बार उनके बार दबल चाओ बोझ दबल चाओ खपल बोझ बूंचते वमा तहमिलु मिन उन्सा वला तज़उ इल्ला बिइल्मी दांगे सूरह फातिर के अतल समायात की हुई वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा और निशी बार खोले यो बार उनके बार दबल चाओ वइन तदो मुस्क़लतुन और करो ग़ाड़ी मुस्क़लतुन यो बोझ वाला इला हिमलिहा खपल बोझ चाओ बसो करो ग़ाड़ी ला युहमल मिनो शैउन निसलिर कुले ददना शैउन ज़रबना वला तज़िरु और न शिबार खोले वाज़िरतुन यो बोझ कौन के यो बार उनके बाद बल चांग दयो बोझ बल निशिव चतोले चिदेता तो 1000 गुना समा पगाना अल्लाह इदा दरो जन्ने दयो कसबोज बल निशिव चतोले वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा लाए सूरह ज़ुमर के दरिश्तम इस्पारा वो मायात की हुई सूरह ज़ुमर दरिश्तम इस्पारा आयत नंबर 7 वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा वो मायात सूरह ज़ुमर इन तकफुरु फ़इन्नल्लाह गनियुन अन्कुम वला यर्ज़ा लिइबादिहिल कुफ्र वइन तश्कुरु यर्ज़हु लकुम वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा इन तकफुरु कोई तांसो फ़इन्नल्लाह बेशक अल्लाह पाक
غنیون بے پروانے عنکم ستاسو دے عبادتنا ولا يرضون خوخی لعبادی الكفر لبنگانو خلنا کفر وَإِن تَشْكُرُوا كَتَاسُ شُكْرُكُمْ يَرْضَهُ لَكُمْ خوخی اللہ دا شکر تاسو لنا ولا تجروا انو بارئی وازنتن یو بارون کے نو بارئی یو بارون کے وزر اخرى بار دبل چاو بوجھ دبل چاو ثم الى ربکم بیا رب ستاسو تاو مرجعکم واپس کے دل ستاسو دی فَإِنَّبِّئُكُمْ نو خبر بکی تاسو لرا بما کنتم تعملون پس آدھائیں چی تاسو کولا بما کنتم تعملون پس باو داغی چی تاسو کولا نو دیو بوجھ بل نشی بارولے اچتولے دانگی سورہ نجم کے آیت نمبر 38 کی وئی وشتم اسپارا وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَى أَلَّا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى أَلَّا تَزِرُ نشی بارولے وَازِرَةٌ یو بارون کے وِزْرَ أُخْرَى بار دبل چاو بوجھ دبل چاو دیو بوجھ بل نشی پورتا کولے دیو بوجھاو بل نشی اوچا تولے دیو بوجھ بل نشی پورتا کولے نشیتا توئی والنا مل خطوایاکم پورتا وکمنگا بوجھ تاسو دگناونو علاوی وما هم بحاملینا انریدا پورتا کون کی بحاملینا پورتا کون کی وامام اندی دی بحاملینا پورتا کون کی بارون کی من خطوایاں دبوج ددینا من شیع ضربنا ارسلے دخبل عمل جموار دے ارچا سرو حساب کی گئی قیامت کی بابیا تختی ہو بلنا دلتا خو یو بل باندې ځان قرباني خزا خاونو بچی رونا اور رشتہ دارانو یو بل نظاری کی او قیامت کے التبزان زانی بھی بیا سورہ عباسہ کی وئی یہ سمجھ پارا سورۃ العباسہ سورۃ عباسہ آیت نمبر 33 و 34 فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ پس کلا چراشیا وقت چغی قیامت یومان یاد کہانا زور یفر المرء ظلمان سڑی من اخیه درور خپلنا و امیه و دمور خپلنا و ابیه و دپلار خپلنا و صاحبتی او دخذ خپلنا و بنیه او دا اولاد خپلنا زامنو خپلنا یا بل نبض غلی لکل امرئ منهم د پارا دار یو تند دینا یوم ازن پدورت باندې شانون یو حالت تے یو حالت بوی یغنیه چی بے پروا کرے بیوی دلنا ہر سڑے وقت خلو کی ڈوبی قیامت کے میدان حشر کے سڑے مزغلی دخل رورنا
یوم یفر المرء من اخیه یاد کونن دا قیامت چیز غلیبان سڑے دا خپل رورنا و امی و دا خپل مورنا و ابیه و دا خپل پلارنا دنیا کی میں و تشغی والی و صاحبتی و خد خپلنا و بنیه اور زامنو خپلنا زنزانی بوی ہر سڑے بخپلو خلو کی ڈوبی اسرافیل علیہ السلام بس پیلے وہی قبرون نما خلق را پاسی سورہ زلزال کو اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها اذا زلزلت الارض کلا چوجر کلشیز مکاو زلزالا وجر کلو سرام زلزل براشی چی قیامت رازی زلزل براشی اذا زلزلت الارض کلا چوجر کلشیز مکاو زلزالها وجر کلو سرام اور سورہ حج کی وہی واللہ سمجھ پارا اول آیات کی یا ایوہ الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یا ایوہ الناس اتقوا ربکم اے ټول دنیا خلقو ویریږئ د خپل ربنا ان زلزلۃ الساعۃ بیشکا زلزلہ دا قیامتا جوکے دل دا قیامتا شیء عظیم یو شیء لویرے ان زلزلۃ الساعۃ یقینا زلزلہ دا قیامت شیء عظیم دا لوی شیء دے اذا زلزلت الارض زلزالها کلا چوجر کلیشیز مکاو وجر کلن سراو واخرجت الارض اسقالها او باسیز مکاو خبر بوجونا خلق پن قبرننا پور تکڑیشی سوریات یاد کی وئی لسمات کی افلا یعلمو اذا منصرما فی القبور آیا دے نپوئیگی افلا یعلمو آیا نپوئیگی انسانو اذا منصرا کلمہ چی پورتا کلیشی ما فی القبور آچی پا قبرنو کینی قبرنو پورتا کلیشی اذا منصرا ما فی القبور کلمہ چی پورتا کلیشی ہاں چل دئی پاؤ ہاں چپ قبرونو کی قبرونو نبار راپاسی لوی زلزلہ براشی یا بل نبا تختی علاوی دیو بول ڈبل نشی پورتا کولے وما ہم بے حاملینا آنی دے پورتا کون کی من خطوایاں دبور ددئینا من شیء اور ذربانان چی سوک دتوئی ازار گناہ زمان پغاناو اللہ ویدہ درو جندے انہم لکاذبون یقیناً دی خاخا درو جندے کاذبون بانی بتفصیل بیا سوال کو انشاءاللہ وما ہم بحاملینا آنی دی پورتکون کی من خطایاو د گناونو د دینا د بوج د دینا من شیء ذربنا انهم یقیناً دی لکاذبون خاخا دی درو جنا وقال الذین ہمیشہ یا کسان کفرو چیہا کے پٹ کرنے پزد و پینا سراؤ ستر الحق عنادا دا کفر لغوی معنی پٹول ابن کثیر معنی کہی ستر الحق
من شيء سشيء انهم لكاذبون چې دا څوک د توي ازار ګناه زما پرانو الله وی انهم لكاذبون یقینا دی خاقا دروجن دی او ویا کسان ماضی الاستمرار ہمیشہ ویلی دیا کسانو کورون چیا کے پٹ کرے دے وزدو پینا سانو چاہتے ویلی للذینا کسانو تاو آمنو چے مومنان دی اتبعون سبیلنا تابع سیدلا ریزمگاو راشدم پلار باندے ولنحمل خطوان